بسم الله الرحمن الرحیم ملګریو زه بختمن شاه فریده یم و د تیرا د تور غرونو له تاسو سره مخاطب یم نن زه تاسو له یو څو داسې خبرې کوم چې په علاقه کې انتهایي ضروري دي چونکې دلته مختلف اګریکلچر ډیپارټمنټ والا راځي مختلف ان جی اوز راځي نور خلک راځي هغوی نه د فایده اخیستلو لپاره تاسو له چې نه لکه څنګه تاسو ولیدل چې اګریکلچر ډیپارټمنټ والا تاسو نه سل ویزیټونه کوي تاسو نه ټریننګونه ورکوي او په مختلفو موضوعګانو باندې تاسو نه خبرې کوي په هغه کې زراعت د ټولو نه یو اهمه شعبه ده او په دا باندې تاسو نه مسلسل خبرې کوي سره په بولدې کانفرنسې کوي دلته کمیونټي سره میټینګونه کوي تاسو ولیدل خلک د زراعت چې کم پی ایچ ډی سکالران دي پنج دس منټ کې ډېر کوي دا ډېره افسوس خبره ده باید وعلیکم السلام دا باید داسې نه وي دغو یو ګنټه لپاره دا ډېره قیمتونه پیدا چې ټول په کور دي او اوسه تاسو ته د خپلې زمیندارۍ په اړه یو څه خبرې کوم لکه څنګه په تېر شوو یو کلونو کې خلکو له دا ولګېدله چې زراعت د موږ د معاشیت د درې هډوکی دی استفاده شروع کړله نو کوم پټو چې موږ له پنځه منه جوار کول د یو من تخم په بدله کې هغوی موږ له پینتیس من جوار وکړل د یو کیلو تخم په بدله کې خو صرف موږ سره سوچ چینج کړو او خرچه مغه راغلله سوچ چینج کړو او سوچ او فکر په دوه شیونو کې ژوندی وساتلو یو دا چې په بی لاره باندې الحمدلله مو خپل ماشومان زه نور علاقې خلک دا موږ دغلو چې تاسو مې دا لاره نه پرېږدي دویمه دا چې په زراعت باندې د اګریکلچر باندې پکی نه کار شروع کړو دا زه اوس درېیمه بغیچه مو کوم یو بغیچه مو د سرو امبروتو والا ولکه سرو امبروتو والا ولکه چې هغه جاپان دویمه ما ولا کولا انورونو ولا دا یا انورونو ولا بغیچالو او یو بغیچا ما ولا کولا د خروټو یو غزون ولا یو بغیچا ما ولا کولا تر ورما د مانو دوباره چې کوم عبدالوارث په ټایم کې هغه شو یو باندې کې دغه بیا خراب شونه کوسته کې وز دوباره بیا مو هغه مو ری هپ کړل کسنګ مو زو ری هپ کړو هغه شاتې هغه بغیچا دوباره ریپلیس کړل او ما غوځوینه باندې باندې او کړل الحمدلله خپي داور موږ راو کوي د هغه په سیمه کولم دا ماسي په دې خلکو سره فکر کولای شي دا وی چې ماسي او دا ماسي نه دي دا موږ په پټنا فارم کې وستن د خپل ډاکټر ته شو لاف هغه څه سپیشل نور تقریبا تر اوسه په دې کې چې په کابل باندې یو نیم لک نه زیاته خرچه راو وستن دا یو په چوکو کې چې فقط چې سره سره نو چې کوم دی هغه مو ډېر هغه شګه ویل مو بیا یو په ما باندې یو بل خبره اله کوم چې دلته په تیرو کې ورته راځي کې ما پکې یو د چیرې بوغي چا ولګاوله تقریبا نو سره په نو چیرې په څنګه باندې مو د چیرې بوغي چې بلر وکړلو چې هغه کې مې وصول ان شاء الله په من ما هغه مو ښه کم یو کړل چې بوټي نه ملوي دلته مشکل وراله نو په بوغي چا اوس ان شاء الله یو مې چیرې بوغي چا ولګاوله سوري پنځمه بوغي چا لري چیرې نو په شپږم باندې مو سره مې ماتوتو خو باندې بوغي چا هغه باندې مې کور شوري کړل هغه مې ولګاوله نو کوشش کوم ان شاء الله چې خلکو د خپل پیغام ورسو او هر سړی دا غا سوچ او فکر راځوندای کی چې خپل بچو د تعلیم لاره باندې کی او د خپل پوله پټینا فائدہ واخلي دا شان دی موږ خپل پوله پټینا د کار کې له په مات کې چې پغا کې موږ غنم دی سیابین دی د مر پراس ګول او دا شان دی سره نور تیرخ په لغه کې فصلونه دی جوار دی
او دغه شانتي نور لوبیاري ډېر مشهور فصلونه دي تیرو ډېر مشهور دي چې دغه خلکو کوي او دغه نه فائدہ واخلي خلکو لا یو وځي پیغام ورکوم خپل علاقه د آبادکاری لپاره لکه څنګه د تو د پوله پارټي آبادکاری دو لکه څنګه د تو د کور آبادکاری دو مطلب ته چې خپل یو کمرات وی جوړې کړم کله جوړ کړم دغه شانتي تو پوله پارټي آبادکاری هم لازمی دو چې تو پوله پارټي نه وي باید کملګری سره کې هم دوت وکي دا یو شوق دی دا شوق ژوندای وساتي او کلام د خلکو شوق مرکزدل لري نه کې دویم دا چې د خپل بچو د تعلیم او زراعت کلام باندې پکایده د ښه کار وکي ان شاء الله په ملي روچه ټوله علاقې خلک به موږ د ویډیو خوخه کې په دا باندې پکایده کور وکي زه د تیرو د لری پلاتسي سره خپل ملګری ولاند ولونو دوستونو لا د پیغام هم ورکوم چې په تیرو کې هر قسم کې وو بوټي کېږي سوا 1-2-3 نور الحمدللہ تیرا ډیره زخیزه خورا دو ډیره یاد لري زخیزیت لري او دغه شانتی تیرا په خورا او زمکه کې مینه دو محبت پیدا زمیر ګوډه مې وایلو کو نه ډاکو نو کوشش وکړه دانه نو چې ته په جاب کې یې او ته خپل کار نه کړې نه زه خپل باندې میډیکل فیلډ سره ریلیټډ یم خپل جاب کوم سیکنډ ټایم په ځمړه کې ډیر زیات خوشاله سره ځان کوم پس وکړه نو کوشش وکړه خپل پولا پټای اپورت کو پیغام مې طرفا تاسو لا سپیشل اهم پیغام دی ډیر مرا ډیر باندې تشکر کومل ګری چولې په چینل سبسکرایب کو وخت کې دا شته خو خو ګورې وره خا شیر چې دا ټول یې بار بار ډیر مرا